دریم نمبر د خواهشاتو پیروي کړل. خواهشات بس چې نفس درته څه وایي بس پوره کړه، چې درته څه وایي بس پوره کړه. د خواهشاتو پیروي علما فرمایي دریم نمبر سبب وجه د انسان د غافل کېدو لپاره چې انسان په غفلت کې واقع کوي، ډېر خیر نه انسان محرومي، هغه د شهواتو د نفس د خواهشاتو پیروي ده، داغه اطاعت ته داغه تابعداري ده. حالانکه حضور مبارک سے فرمائی لا یؤمن احدکم حتی یکون هواه تبعا لما جئت به. حضور مبارک فرمائی پتاسو کے با زما امتیانو تر هاغه پوری سو کامل مومن نشي چې ترڅو پوری خپل ټول خواهشات د هغه دین تابع کړي ني چې په کوم دین باندې محمد رسول الله مبارک دنیا لراغله. هغه پوری تاسو کامل مومن نشي جوړېدای، دا نشي کېدای. بس دا حضور مبارک ختم کړی دا. مونږ او تاسو څه کوو؟ صفا خبره ده، داسې زم یما مونږ او تاسو دین د خواهش تابع کړی دی. الټ یو الټ، یعنی خواهش هم د دین نه دی تابع کړی چې ما او تا خواهش پورم کړو چې د دین په اطاعت کې پوره کړو، د دین په حدودو کې پوره کړو، د دین په اتباع کې پوره کړو. یعنی دین هم د خواهشاتو تابع کړی، نه خواهشات د دین. او حضور مبارک فرمایي چې ترڅو پورې زما یو امتی خپل خواهشات د دین اطاعت او تابعداري سره برابر نه کړه، دا انسان مومن نشي کېدای. ته وایې چې زه مومن یم، او چې په خواهشاتو کې ډوبي، د هغې په پوره کولو کې ډوبي، حضور مبارک فرمایي دا انسان نه څه جوړوي؟ غافل جوړوي. نن تاسو وګورئ زمونږ استاسو په خپلو خواهشاتو کې څومره ډوبي یو، مونږ تاسو غافل یو. عباداتنا، نیکیونا، آخرتنا، رضای الہینا، مرگنا، قبرنا، حشرنا، حساب و کتابنا، طول د اعمالنا، پل صراطنا، جنتنا، جهنمنا، ټول خبرې موتانه هیری دی. یو جمعه بل جمعه یو عالمی دین راته په منبر باندې را یاد کړي، صفا ټول هفته داسې تیر شي. څلورم نمبر چې انسان نه غافل جوړي، هغه دا یاد لري د نیکانو صالحانو د علماو صحبت پرې خودل. نن تاسو څومره تعلق د علماو سره، خو تاسو تعلق څومره عالمانو سره ما ته پته ده چې تر څومره پورې تاسو ضرورت پوره کوي. تاسو لږ شي نه کړئ، الحمدلله دا احسانات هم پنشتا چې ترڅو پورې تاسو ضرورت پوره کوي، تعلق می ور سره، خو چې دا هغه ضرورت خبر راشي بیا ور سره تعلق ختم شي. حالانکه دا یاد لره چې کوم یو انسان علماو سره تعلقي، هغوی سره کینی، هغوی په صحبت کې ناز تکا، دا انسان هیڅ کلم غافل نشي کېدای. ځکه چې ته عطار سره کینې، عطار سره، عطر والا سره، که عطر وان اخلیم بدن نه به خوشبوئی خامہ خزي. دا داسې خلق دي چې با عمل وی کله با عمل الله د مونږ له عمل راکا. خدای دې زمونږه سیاکاری، خطاکاری، نافرمانی چې باغی کې لیت پیتی او الله د مونږ ته معاف کا. چې نیکان وی او دا هغه په صحبت کې تکینه او هغه سره ستاسو تعلقي الله په ذات باندې قسم چې تانه بغافل نه جوړيږي. دا نن مونږ او تاسو دوی سره تعلق عمر سره پرې خوده دی چې کوم حق علما دي، صحبت عمر سره پرې خوده دی، الیکس علیکم عمر سره پرې خوده دی. ډیر کم خلک به داسې په تاسو کې چې ماشاءالله پوهان دي، خيار دي، هغوی تعلق ساتي ورسره، او هغوی ته پته ده ډیره فایده هغوی ته ملاوږي. څه خبره راشي، څه مسله راشي، څه ستونزه راشي، څه تکلیف راشي، الحمدلله هغه یې حل کړی. زما او ستا ورسره څومره تعلق دی؟ دومره تعلق هم دی چې کله ورته زما او ستا حاجتي دم را لوکاو، درود را لوکاو، دعا را ته وکاو، تعویذ را لوکاو، نکاح لراشه او پروګرام لراشه او دی لراشه او جنازې لراشه او دا دومره تعلق د زما او د ستا د عالم. اسې مونږ چېرته پوښتنه نه کړي چې ته څنګه یې، ته ښه یې، ته څه شی کړې. او پنځم نمبر چې انسان نه غافله جوړوي،
هغه د دین د زده کړې ترک دی، ترک پرېښودل دي. کوم یو انسان چې دین نه زده کوي او دین یې مکمل پرېښودی دی، هیڅ شروط پکې نه وي، علماء کرام فرمایي چې دا انسان به ټول عمر غافله وي. دا به په غفلت کې دغه 15 اسباب دي. دین ځان وساتئ چې انسان نه غافله جوړي. حب د دنیا دی، دین ځان وساتئ چې انسان نه غافله جوړي. په خپل تجارت او کاروبار کې د حد نه زیات شغل دی چې انسان نه غافله جوړي. د شهواتو تابعداري او اتباع ده چې انسان نه غافله جوړي. د علماو د صلحاو د هغوی تعلق او صحبت پرېښودل دي چې انسان نه غافله جوړي. د دین د زده کړې پرېښودل دي، هغې ته شاکول دي.